طالبان د پاکستان فرمایشونه ونمن الاوسی بدنامی تا کارویلی پاکستان وای د حقانی پاسپورت لغوه کړای خو آیا رښتیا حقانی د پاکستان پاسپورت اخیستای و جزئیات هم دلته وګوري او چینل هم سبسکرایب کړئ طالبان چې د ټي ټي پی او نورو سترو پروژو په اړه د پاکستان فرمایشونه ونمنل نو اوس د خپل استخباراتي چینلونو او کرایه شوو خبریالانو په لاس غواړي طالب مشران بدنام کړي تازه خبر دا دی چې پاکستانی سرچینې وایي د پاکستان حکومت د طالبانو کورنیو چارو د وزیر پاکستانی پاسپورټ لغوه کړی دی حقانی دغه پاسپورټ له امریکا سره د خبرو اترو لپاره دوحې ته د سفر لپاره کارولی و خو حقانی ته یوه نږدې سرچینه وایي چې نوموړي هیڅکله پاکستانی پاسپورټ نه درلود او هیڅ هیواد ته سفر نه دی کړی خبریال سمی یوسفزی هم چې د دوحې خبرو پر مهال قطر کې و زیات اکړه حقانی هیڅ کله د پاکستان پاسپورت نه دی اخیستی او نه هم دوه ته سفر کړای البته شمیر نور مشرانو پاکستانی پاسپورتونه کارولی د پاکستان دوه نامتو خبریالانو اعزاز سعید او عمر چیمه د چهارشنبه په ورځ په خپل یوټیوب چینل کې په یو پروګرام کې وویل چې د پاکستان حکومت په دې وروستیو کې له ښاغلي حقانی سره په همغږۍ د هغه پاکستانی پاسپورټ لغوه کړی دی دغه خبریالان وایي چې په قطر کې د طالبانو او امریکا ترمنځ د خبرو پر مهال د لومړي ځل لپاره د ښاغلي حقانی پاکستانی پاسپورټ کارول شوی و تر اوسه پورې قطر ته د سراج الدین حقانی د سفر په اړه هیڅ کوم راپور نه دی خپور شوی نوموړی تل د یوې پټې څیرې په توګه پیژندل شوی چې امریکا یې د نیولو لپاره لس میلیونه ډالره انعام ټاکلی و سراج الدین حقانی ته یوې نږدې سرچینې د پاکستاني خبریالانو دا ادعاوې رد کړې او ویلي دي چې هغه د بندیزونو له امله نور هیوادونو ته سفر نه شو کولی دغې سرچینې ویلي چې امریکا ته د هغه د نیول کېدو او سپارلو امکان و نو ځکه یې پاکستاني پاسپورټ ته اړتیا نه درلودله دوی زیاته کړه چې د طالبانو د حکومت له راتګ وروسته څلورو هیوادونو د کورنیو چارو وزیر ته بلنه ورکړه چې دغو هیوادونو ته سفر وکړي خو حقانی د بندیزونو له امله دغه بلنې نه دي منلې نامتو پاکستاني خبریال عمر چیمه ویلي حکومتي څېړنې ښایي چې سراج الدین حقانی ته پاسپورټ له پېښوره صادر شوی و هغه ادعا وکړه هغه کارکوونکي چې دا پاسپورټ یې صادر کړی ویلي چې سراج الدین حقانی ته د پوځ د جیو جنرال په ټلیفوني امر پاسپورټ ورکړی دی تاسو په دې اړه څه نظر لرئ کومنټ کې شریکوئ چینل هم سبسکرایب کړئ